بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهم قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم أما بعد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه درود شریف پشوق باندی ہوئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه وصلى الله على النبي الأمي
اللهم صل وسلم على النبي الأمين. واجب القدر ودیگر علماء کرام و طلباء عظام، ملمنو او دخواوشا نزدو او لورو علاقونا، را رسیدن کو را روانو و بیان پا نورو زراعو او ریدن کو مسافرو، معززو سامعین رونو خویندو او میندو، اللہ جل جلاله دخبل شاعر اللہ ذکر کرے او د شاعر اللہ تعظیم حکم کرے او د شاعر اللہ د تعلیم او الت د جون د تیرے دود پارا طریقہ خودن کی اللہ پیغمبران را لی گلی او انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام تا اللہ رب العزت د دی محترم کور د اسیدو جون د دی محترم کور کی د عبادت کولو آداب ذکر کړي. گورو یاد ساتئی تاسو او مون کتابونو کی دا مسئلہ اوریدلی دا علماؤنا چھ دا مانزد پارسو شرائط تی، یو شرط دا اغی شرطنو زی پاک، مکان پاک، جام پاکا، دا بدن طہارت پاکوالے، دا ٹول اللہ جل جلالہ مخ قبلی تکول دا دا شرائط دا منزن دی. منسکرون بے شرط اگا چی منگو تاسل علماء ذکر کئی طہارت دا بدن دی، بدن با دی پاکوی، عاقل باوی، مسلمان باوی، او اللہ رب العزت دا کل محبوب پا ارشاداتو کی دا محبوب یو ارشاد مبارک دادے چی کلستاسی بچی اگر دا گرزیدو لائق شو جمعات تتلیشن جمعات تلے گئی پا منزور تا آداب ورکوئی او که کلا من نکی نو کلا کلا ور باندی دا سو گزار کوئی چی اگا اڈوکی و سرمن نخو گی گی اگل معمولی صدمہ او رسی گی سرد دی چی پنا بالغ ماشوم باندی پنا بالغ جنائی باندی شریعت متحرہ روجہ معاف کردی دا لیکن منزکی دا کلی پیغمبر ارشاد دے چی دویل پی آداب دا پارا زورا نور کوئی چی بچے منز قضا نکی زکر دا بے عادت جوڑ شی نرونو رنبے دا منزد پارا شرط آغا دا بدن پاکوالے دے دویم اللہ رب العزت منگ توئی چی دا کمزے کی تاسی منز کوئی دا پاک ساتی نرونو یو دا جواز مسئلہ دا جواز مسئلہ سانتا دا کم آیتون چی ما تلاوت کرل بعض علماء فرمائی چی پلیتی پا دو قسم دا یو پلیتی ظاہری دا او بلا معنوی دا ظاہری پلیتی خو اگا دا چی تپک سگوری اگا تی اغر زوا یو باطنی دا وی دل تا خو اللہ ابراہیم علیہ السلام تا وی چی دا ظاہری پلیتی تی نا اغر زوا چی کم بوتان دی منگوائیو چکل ابراہیم علیہ السلام کعبہ تیارے نو دغی وقت کی دا کعبی وجود نشتا ظاہر وجود نہ معلومی گی نو دلتا دا بت پاکی دو سنگ خبر راغلا منگو نا دلتا تینا مطلق پاکی مراد دا چدا بیت اللہ شریف دا آباد کو نو دا تواف کون کو دا پارا و دا سجدہ کون کو دا پارا دا مکان پاک ساتا قرآن کریم ہوئی وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ
پاک ساته د پاره د چا د طواف کوونکو او یاد ساتي. حدیث مبارک هغه داده چې بیت الله شریف دبا نړنګيږي کړنګ شو نو دا به اوچتیږي اسمان ته، دا به قیامت وي. او بیت الله شریف به څنګه رنګړنګيږي کله چې د بیت الله شریف عظمت د مسلمانانو د زړه نه اوتو. بس په دې خبره باندې زه اوس مسافرو تم میسج ورکوم، سعودی عربستان کې موجوده مسلمانانو تم میسج ورکوم، دنیا نه ورتلونکي مسلمانانو تم وایم، الله دې وکړي چې زما د دې بیان ترجمه په هر ژبه کې الله جل جلاله د هر چا غوږ ته ورسوي. زمانن د تقریر مقصد دا دی، د حج فرائض ټول پیجری چې حج فرض کیږي په چا باندې، من استطاع الیه سبیلا، چې چا سره د داخلي د جاز د تلو د راتلو ټیکټ او التا قربانی کول دا ورسره یې، نو په دې حج سره په دې خټول پویګو او په دې پویګو چې حج په چا فرض شو دی نه کوي. نو محبوب فرمای خوخه د خپل دا چې يهودي د دنیا نه زیو ک نصرانی زی، نو په دې پویګو حج سره فرض دے پچا بانی پخاون دے طاقت دے مال بانی، چھ مال لری سورلی لری سورلی اس پانی تللو، نو اس پا جاس کی تلل دی، سمندری جاس کی تلل دی، خوب پیسو بانی تلل دی، التا قربانی کول دی. یاد ساتے عزیزان، زما خبر پا دی کدا چھ کل عظمت دے بیت اللہ شریف دے مسلمانانو دے ذہن نعوتو، نو اللہ با بیت اللہ شریف سکی تولو ایسوے کی اوچت پہ، چ اوچت شو قیمت براش بیت اللہ شریف بکلا اوچتی گی. یاد ساتے رنو، زما تقریر سادہ سڑے مو سادہ خبر ملی، خدے دے رانا پہ سو گم نہ خپکے زکہ دے چا دے زڑ دل خبر نہ کو، او شریعت مطہرہ سوئی محبوب مبارک علیہ الصلات والسلام بیت اللہ شریف تراغلے طواف کڑے، دوٹ کی یاد ساتے را سرا. دا زما دا شیخ او دا مرشد تشریح دا، سیدنا و استاذنا و استاذ العلماء زینت المحدثین مولانا محمد حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ، دا دا اغد خلی تشریح دا او اغه نقل کئ د هندستان د هغه عالم نه، کم عالم چې په مدینه منوره کې او یا کال زندگی تیر کړي وا، سو کالا او یا کالا. زما د شیخ او د مربی چې دنیا نه شهید لو، نو ګری ټول سپینوا تور په ګډه کې نه معلومیدل. زما شیخ او مرشد داغه تشریح دادا، زمنګ د تعلیم او د زکړې په کال باندې شیخ صاحب مبارک به فرمایل چې یا بچیانو يرونو دا یاد ساتي چې آداب د مانزه، آداب د سشي، آداب د مانزه، آداب د اودس، آداب د دعا، آداب د بیت الله شریف، آداب د طواف، آداب د مدینه منوره، آداب د اوسیدو د مدینه منوره، آداب د صلات او سلام د جناب رسول الله، جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم. رونو بیبی فرمایل وی بازی زناور وی اغوی ته چې خبره وکینو، وی اغوی چې دا ادب څه شی دی، رونو که زه یې په وړه خوله وایم نو دا به ډېره کمزوري تشریح وي. زما شیخ به فرمایل آداب د مانځه دا د مونږ ډانچې روح دی، آداب د کعبی، آداب د طواف، آداب د بیت الله شریف،
عزیزانو داد عبادت روح دے او فرمائل بے چکل عبادت اغبی روح وی اغکی روح نوی نو اغب فرمائل دا دی مثال دا ڈانچی دا انسان دا مڑی دے خلقوی اجی سے براغے مولانا سے براغے شیخ سے براغے پلان کے خان راغے پلان کے خان لارو خوچ کل دا پلان کے خان وفات شی بیا خلقوی جنازے لارو جنازے راغلا دا سے سوگم بینوی چھ پلان کے اجی سے برا ابا سید کورا پلان کے مولانا سے برا ابا سید کورا بے سب دا پا اعلان کی نوی چھ مولانا سے قبرستان تا خلقوڑی دا سے نوی وی دا پلان کی خان جنازہ با پلان کی ٹیم باندھی کی گی بیا وی جنازہ راوالی کورنا جرا جنازہ راو آخلی بیا دا جنازگانا جنازگاہ والی جنازہ والی قبرستان تے ہو سے شیخ سے بفرمائل یاد ساتی چی بیا انسان تا سوگ انسان نوی جندے ورت نوی ولی چاگی کی روح روح پکی چی کلا روح پکی نو دا ثابت سڑینا مئی بدل اکڑا دا عبداللہ عجیس ابن بیس مراد شو مرے را والی نوی چی کلا عبادت کی ادب نوی دا آداب سر نوی اوی دی مثال دا سشی دے دی مثال دا حقا ڈانچے دے چستا عبادت دے لیکن روح پکی نشتا تبلیغی بنا نوی دا او زمانی خلق آداب تا بدعات ہوئی آداب تا سوئی او ادا یاد ساتے وی دا سی وقت براشی مول دا بلا سنگ خلقی وی دا تا سی سنگ غوالی چی خدای منگا حرمینو تا بوزی دا دا غید خلی خبروا چی گوری بچیانو دا سی وقت براشی تا سی دلتا خانہ کعبی تخپین غزوی مول آو جی وی دا سی وقت براشی چی تبا گوری خانہ کعبی تبا ناسی اخپی بے غزولی مول دا بلا سرنگ خلقی پس ترگو مو اولی دل پس ترگو مو اخلق اولی دل چکار خانہ کعبی تدا سی پخی غزولی نرونو خلق بڑی رزی او یوی دا خبر کولا چی حجون بسی واشی او پا دیکی با دیر لگ کسان پا حلال مال بانی حج تزی رنبے بدا سلسلہ شروع شی پا سلو کی بدری پا حرام وزی بے بدا سی قیمت تا چنیز دی شی پا سلو کی با بیا دولس فیصد ازی بیا چنورم قیمت تا نیز دی شی بیا با پا سلو کی 25% زی بے بدا سی وقت راشی چھ 99% با پا حرام وزی 1% با پا حلال وزی دا دور دیکھا ندے دا آجی ٹھکتا عبادت قبلی گی دا خانہ کعبی شریفی پلی دو باندے اجر و ثواب ملاوی گی خویات ساتھ اگورے پا حلال مال باندے نا پا حرام باندے دویم دا آداب سرا نبی ادب اتلل آداب دا بیت اللہ شریف سشیدے دا پا منگو تا سے باندے لازم دی نن خانہ کعبہ شریفا گیلہ کئی او زدی او زمانی خلقو تا حیرانی چھو اوز پا خانہ کعبہ شریفا کی دا سے تیل ماربل کانے لگی دلے چھو نور پی وریگی او یخ کانے دے سشیدے پلان دی نسیزی اللہ اکتا گورا سہولتی ورطا سنگ ورکو کانے ورطا یخ اولا گولو چھو دا عجیس ابنوی چی رخ پیرا تا اسی زلا پا برندا کی ورطا پکی لگی دلی برچت ورطا کلاو پروتے بیگا دیو عجیس اب سرناستم ما تاویل مولی سب تا یو تقریر کردو عمری نو سراغل وی تا یو تقریر کردو آو ماوری دلیو خوی مولی سے اس در طویم چھ تقریباً پسلو کی 50% دا سپلو سر پیزار شروع تواب شروع دے لاندیم برندوکیم
بره چت باندې. نو ما به طواف کولو، ما خو خبره آداب ذهن کې لاندې به څوک پرې خودنه بره چت ته به تللم. نو بره چت کې د پیزار سره دا واړه واړه کاڼي ځي، ځکه نه ځي دا واړه واړه کاڼي لاندې تلی پورې نښتي که نه، نو بیا هلته غورځېږي. چې ستا او زما په شانتې سړی پخپه کېږي، نو بالکل لکه لاندې نه څوک انجکشن ستنه ورته ووخي، درد کی بالکل. نو ما یو مفتی صاحب ته ورلم، وی غریب راته ډیر افسوس سره فتوا راکړه، خو بل شان بهر حال ما ته وی مولوی صاحب بس اوس دې ته انتظار دی چې خانه کعبه الله اوچته کی. آداب لاړل مونږه او تاسې دا دې ګورو په سترګو باندې د سنتو اهمیت ختم شو، ختمیږي لګی دی ګورې. ډیر لږ جماعتونه پاتې دي چې په هغې کې په مستحباتو باندې بیان کوي. یو چا ویلی وی مولوی صاحب خو دومره عجیبه خبرې کوي، وی عقل نه مني. نو یاد ساتئ دلته چې راځئ په یو سوچ به راځئ چې خدایه دې ځای نه مونږ عشق محمدی اوسو، دې ځای نه الله مونږ ته عشق د حرمینو شریفینو را نصیب شي، دې ځای نه مونږ ته الله عشق د اولیاء الله نصیب شي. قسم دې نن خلق مخکې به خلق ویل یوه ډله پیدا ده اولیاء نه مني، ویل دا څرنګه خلق دی؟ بیا ویل داسې ډله پیدا شه امامان نه مني، څلور مذهبونه نه مني، اوس پکې داسې ډلې پیدا شوې. ګورئ ورځ ته ورځ به نوې نوې خبرې اورئ. د سنتو اهمیت ختم شو. پرون ما ته څه کسان راغلي وو د بچي تپوس ته مې دلته را سره ناست وو، ما ته وی مولوی صاحب وی سکالې زمونږ کلي کې لسو کسانو کې دریو کسانو تراوی نه دي کړي، د یو ورمور علاقې نه راغلی، درې کسانو په لسو کې تراوی نه دي کړي. او چې کوم به تراو ته ولاړو دي بار کسانو به خاندل لالی ونی ته وور ټوله ورځ روجه ونیسه او بیا شل لکاته کوه. دا زمونږ حال نرونو د دې منبر نه به د تقوا خبره کیږي. یا یو جمعه پاتې ده، یا دو جمعې پاتې دي، یا کال پاتې دی، یا لس کال، الله ته علم دی د ژوند. خو دې ځای نه به ان شاء الله آداب بیانیږي. او چې ما ته راځئ په خیرن عقیدې مه راځئ، او زما بیان چې اورئ او ادب درکنئ بالکل مه اورئ، ځکه ته تینه اخذ نشي کولی. د دې مثال د هغه ګونګټ دی بورا سره یې دوستانه وه. بورا ورته وی دوستا کله مې ته په خپلو باغونو ګرځوه، کله به دې زه په باغونو ګرځوم. ګونګټ ورته ویلې ډېره ښه ده، زما معامله خو ډېره ګډه وډه. ګونګټ ورته ویلې بورا ویل دوستانه ده، ړومبې ته چکر راکړې که زه چکر درکړ. ګونګټ ورته ویلې زما نه به دې زړه تور شو، خو تا سره به چکر ووا. وی راځه سبا ته زما استاد سیل دی. ګونګټ د بورا سره روان دی، کلی باغیچی ته بوتلو، مزیدار ګلونه دي، سرو زیړو هر قسم ګلابی او مزیدار ګلونه دي. د هر یو ګلاب ځان ته خوشبوئی ده. یو ته ورولی وی دا د باغ ګل دی بینی کا، داسې پوز را کاږي. بورا ورته ګونګټ ورته وی ماړه دا خو ما هغه زمونږ والا سیز دی یاره، دی کو خوړو سم بدلی رانغلا. یو گل بل گل بلا ار سبانے تاو کو واپس چرا تاو شو. نو گنگٹ بورا افسوس ہو کچھ خدایا ما خول چھتا با دی گن لری شی، نو ما پی سمر خواری اکڑا. نو بخپلو امزولو کی خبر اکڑا. نو پا دی دوران کی ورتا یو بل حیوان دے دا غنم ما تنازی وی اگا ورتا ویلی چھ بورا د ګونګټ دوست پوزه دی وګوره، په پوزه کې ګندین خطې ده. نو دی چې هر څومره ګلاب را کاږي دی له د خپل ګند نه بین ورځي، دا د ګلاب په بین څه خبر دی؟ نو بورا چې ورته وویل لکه دا پوزه دی پاکه که بیړه دی غرکشه او بیا ما سره ګرځه. نو جامعه محمدیه ځنګلي نهر چې دلته راځي، نو ګورې زړه کې به عشق محمدی لري، عشق د جانان د کلي به لري، عشق د بیت الله شریف بلری، او که د عبد الله ابن ابی ابن سلول پرنګ راضی، نو خیر بنوڑی بے بے الله زے جہنم کئی گورے.
زمنگا مدرسا دا فقیران مدرسا دا دا درویشان مدرسا دا او دا دی سٹیج نبا انشاء اللہ او دا منبر نبا آواز دا آقا دا محبت اچتی گی خدای دی زمنگا استاسی سینی با محبت بانی خیستا کی تراویح خو پریگ دا تراویح پریگ دا نند دا بیت اللہ شریف تواب خبرکم منگو تاسی پیو لاس کے موبیلی او تواف کو رنو نکو پدی دوران کے مولی سب تب مات موبیل راشی زورت سویم حالو جی السلام علیکم وعلیکم السلام سنگا لے خیم الحمدللہ بس یا رب اختوار سڑے کلی وقت دی موبیل کو خان مولانا صاحب سنگا چلے اے رجی تواب بس رکنی امانی تنی از دیما خان بعد دعا زی طرح اور سلم تا موبیلو کو سرنگ حالات تی پلان کے سنگا دے بستان کے سنگا دے نور غاٹو والٹو الخدی ستا طبیعت سنگا دے او روان مسیم تواف اوشو کو نشو اوشو تواف اوشو فتو ملا گوی تواف اوشو زکا چی خبری خو من عنی دی خلق دسی مخ کے لارشاہ چی دس سردار کونین صحابہ تواف دا سی کرے گورا دا دا جواز مسئلہ دا تواف وشو خب بلا آداب وشو خلاف سنت وشو نو چی کل استاد دیز یا نظر کی دا سنت و اہمیت تا ندے وڑے نو خبری خو پرے دا تپکی گانی مولے شی نو دیل خبر راغلا چی پا تواف کی گانی شروع شوی دا طریقہ دا چاوا دا ابی جہل اوز در تستا سے دنن زمانے دا غی موجودا مفسدانو دا فساد بلا خبر کردے دا چی پا سرود باندے چی موز نخرابی گی گناہ پا کی نشتا حال دا دے محبوب میں فرمائی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ قول دے اگر نقل کرے پا خپل فتاوہ کی چی پا کمزے کی سرود وحلے کی گی اللہ رب العزت انس بن مالک حدیث دے اللہ دا اغیزینا پا میلوننو لرے باندی دا رحمت پرشتی منہ کی راغے حرم دا بیت اللہ شریف تا سرود راغے کرانگے زدر طویم ما تا موبیل لاغے مولانا سے آو زما پا موبیل باندی ٹلیوا ما تواف کولو مولانا صاحب تواف میں اشک و نشو اگر آتا کلیر فتوہ راکی تواف دی شوے خجی خو بس خیل کوا خیل خیل کوا دا عشق ندے تواف تا چیزی زما مرشد زما دا قادری شریفی او زما دا نقشبندی مبارکی چی دا کم زین تربیت شوے ہاں قاری سے بشیر احمد سے حفظہ اللہ تواف کے روانوں زور پس شاعت روانوں موال دا دی اولیاؤ دا تواف سنگ کی گی تا سی پا خدے باورو کی دا قاری سے مبارک پا سر باندی سادر پروتو دا سی او پا ثابت تواف کی دا سی نی دلی دلی دا سی نی دلی دلی دا سی نی دلی دلی وہ چکر تواف برابر شو قاری سے مبارک لارو التبیا منس گئی زشاعت والارم قاری سے بیت اللہ شریف تدا سے نگوری مخامخ لان دی گوری اولا سنے نیولی دعا غواری ماویل خدایا دا طریقہ دے چا دا زگر زیدم پا کتابونو کی چی دا طریقہ او گورم دا دے چاوا قاری سے دا زان نکی نو ما چی مطالعہ اکڑا ما کتابونو کی اولی دل چی واہ واہ دا طریقہ خود عمر واہ واہ دا طریقہ خود عثمان وا واہ دا طریقہ خود ابو بکر وا واہ دا طریقہ خود عبداللہ ابن عمر وا پترہ تا اولگی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ راغے یرنو سوال در تکم یمسافرو سوال در تکم واللہ باللہ دا اللہ در ازاد پارا دا چکم تاسن دا بیاد بی خبری کئی موبیل باندی بیان موری او لگ پریک دی بس مام پکانو اولی دشپیل گئی استخارو کئی چی دا عبد المتین سوئی داخل دے او چی داوئی دمان اوری داخل دے چی داوئی سنت نشتا تراویح ندی
د پیغمبر خوخه وکله کړي کله نه دی کړي تیم کله کوا کله مکوا د سنت اهمیت زما د زړه لری کو لکه دی بارک مستخاره وکا ځان دونه مو د کوا چې ځان په اس باندې نه خبره زمون आवाज د زړه دی نن ووره امام مخک د عمر رضی الله عنه د صفا مروه خبره کړي وا چارا تا بر روز میسج وکړ مولوی صاحب حسی وی دغه وخت خو ډیر زیات کانی و زریبو ګوره کنه نو بیا عمر صاحب وخت یې بل او بیا صفا هډیر لری وا بیت الله شریف نه او تا ویل چې ال تخبیه بل ناس ملزم ما سکار دي زلی و نه ما مزغمی خراب دي دا خو امام غزالی صاحب ویلی امام غزالی صاحب د چانه نقل کړي امام غزالی صاحب دا روایت د عبد الله ابن عمر نه نقل کړي د زید عمر نه چې پلار می په صفا کې ناستو او زما پلار په بیت الله شریف چې په نظر راغې لاندې به ولیدل نن درته د ابو بکر صدیق رضی الله عنه او د عثمان رضی الله عنه او د علی رضی الله تعالی عنه د توافی و نقشه در کوم به تاسو ذهن کې واچوي چیرونو اخو زمانہ کما زمانہ و ما ویلی مخکی خیر القرون قرنی اغه زمانہ و چې محبوب ورتا غورا ویلی و صحیح ورتا ویلی و غورا زمانہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ می خانہ کعبی تدنن کیگی عزیزانو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ لاندی گوری جاری ما سرم ننوتو کی قافل روان اوری منگا خانکا بیتن نوزو پاکستان سرم رابطہ دا افغانستان سرم رابطہ دا دوبئی سرم رابطہ دا کورکلی سرا رابطہ دا گورا بیت اللہ شریف تروان مات گورا موبیل باندے ابو بکر صدیق می کلا دو اوخی ناخ کا تکیگی بیت اللہ شریف ترا روان دے اے عزیزانو آداب ہو رہے زوی عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ لار مبارک تلی دل لار مبارک می جاڑی دا پلار مبارک نمی دو اوخ کو سیلا پا مخرا روان دے گر علم ددا اوخه ادری دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ می زیور تپخ پا باندے لاس کے خودو و بابا جانا بیت اللہ شریف مبارک راغے پردد بیت اللہ شریف کاری زکا بیت اللہ شریف دری غرنو میں اس کے جوڑ دے دا خوڑی زعلا قوا دی خوام خوڑ دے دی خوام خوڑ دے دی خوام خوڑ دے داد دریو خوڑنو مینس کے جوڑاوا دی وجن دا عربنا علاوہ پا عربستان پا مکہ کی بچا وقت نشو تیرہ ولے چی ایک دم مسافر بار آگے او ما غلیو من لاربتی نخطا شو بے بینشو پیدا کولے بیت اللہ شریف خوڑنو کیو لاند گیرہ وا اے گران پلارا سترگی کلاو کا پلار میں جاری سترگی کلاو اینا ورتوی اے بچی آلا سن برکا بچے ملا سن برکی ابو بکر صدیق ملا سن برکی ووری الفاظ تگوری اید کا بھی ربا اید کا بھی مالکا اید کا بھی مالکا سائل راغ لیما اور تمی پرے دی کنا دروازہ را تکلاوے کنا دنن می تواف تپریگ دی کنا زویم جاڑی ابو بکر صدیقم جاڑی عزیزانو آواز راغے عاطفی آواز ور تراغے سلام دی پتا یا ابو بکر صدیقا زرکوا خانکا
نبی نور تاواز راغه ما در تاغیق در رحمت کو لو کړی دا زما د دیدن باندې زما دیدن ته خلق انتظار کوي او اے ابو بکر صدیق استاد دیدن زم منتظر ایما عبد الرحمن بن ابي بکر و ما دا आवाज و اوریدو پلار ملا پجڑا شو چغے جوړ کړي هاي هاي خدایا وی پیزار سرم تواف کیگی جنازہ کیگی اوئے خدایا کم وقت پاتی شو ربا کم وقت راغی اللہ ما خوب دو بڑاگانو نا اورے دل چیز نسوار بے جماعتا نروڑل اللہ جی زما جماعت اڑن بے آغا گھٹ کے تقریبا ٹوٹل دے در سلور سپو جماعت وڑو کے پو خدای قسم کما دے یو بڑا پا لاس کے یا پا جب کے نسوار لی دلی اکثر مڑی دے چکم جواندی دے اگر تو سم معلوم دے نسوار بے پیزار کے کی خودل منگو نی مولیان چی رالو رازوی من داد اوچا شیخی دا جماعت کی ناس دیو شی براو باسے ناس وہ ایک انا خبر کو دیزی کی بدا سی شے برابر کی ہائی دل تا خو پرے دا لیکن یاد ساتے دے ہر جماعت عزت بساتے خانہ کعبہ شریفہ کے ناسم باب فہد طرف تا من دا پختانو دے اللہ ہی دے دیزن نسوار ہوئی دے سروانو بات دے ایرپورٹ کے دل تا قتل نو آگا چی آگا شے و تا کلا کو دمرا نسوار بک براتا دمرا شو نما کست کست مو قتل آگا چکم چکم کولو بس ناغی بانے ہوتا صادر و پسوا چلو دا چاہتا وڑا ماو اللہ تھی لرے کا آغا بل قسمات دا سی ہو لی در اس سجدہ پردیا مانتا ماو لرے کا دی بیڑا کر کا اس بتا تزال دا جوئے تلبی لبائک اللہم لبائک لرے کا وقر سوا دا گنت علتا وڑی دا گنت علتا رسے از اما خبر باندے آگا دے ارپورٹ امال دمرا تازہ شو چو بیداغی دا شیط لرے وی دا مولی سے خبر ہے تو جذبہ کی راغ لے من علتا نسوار اچھا مفتی صاحب جائز دی آو جوارے خبر نشتے ہے نا خوصد چھو گندگی و نشد تا دی خودی تبا کی دا چھو گندگی نشد تا جی چھو خلی توا چھے تیرے کے غرزے ہیں او تا نرشا تا چھو چھے خلی توا چھے شم چراشی اغم تا پخپلا جامان پرے دی خوری نوا پشیز آغا نسوار من راو باسوی غرزو دادا احرام بیده بیده دادا تواب بیده بیده دادا حج و دا عمری بیده بیده عزیزانو مطافتا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راک کتکی گی جاری زی ورطوی لارجان ولی جاری بستے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک میں ورطویل گوری اے بچڑیا یری گم پدی باندی چما تربو نوی چے اے ابو بکر آتم لارشا او بچے دیم زان سر بوزا او چکم تا سر تواف کی دام دا زان سر بوز زی ورطد ناشنا خبرو کڑپ لار ولی ابی جہل بائی د دین د ورزی لسکرت تاوی دلو بوتان باور سرو د بوتان عبادت بے کول اللہ ورت نویل چ اوزا اے پلارا تو خود توحید او د سنت عقیدی سر طواف کے تا تب ولی وی چ بارش خبر تم خیر لا گے گوری ورت اوس دا کسو کوئی اے عبد المتینہ قرار کینا یاد ساتھی شاہ عبد العزیز سے لکلی دی چا شاہ عبدالعزیز صاحب لکھلی دی وہی او سڑے را آگے رافیزی را آگے رافیزی پہ جانے شیعہ رافیزی را آگے مدینی منوری تان نوزی یو چاور طویلے اے رافیزی پام کوا مداخلے گا زکستا پزڑکی بغض او حسد ابو بکر پروتے د عمر پروتے او آغا دا آقا پو خواکی پرات تشریف فرما دی فلحاظا پا دیلار مزا مزا پا دیلار با چاور تبیل دست مزا آغا رافیزی ہوئی
زخو زما په دلار باندې زما خپل عقیده دا استاد خپل عقیده دا عزیزانو سړی زور لګول روان دی شاه عبد العزيز صاحب لیکلی و یو کس ورته لاس واچو د گریوان نه اونیولو شاه طرف نه ورته وی یاد ساته تر سوچ زمدینه منور کی ما نو پدی تر باندې بم قدم نگدے کله کی اونیول و دغه دور کی گورنر د مدینه منور دی را روان دی صلات و سلام تا عزیزانو کله کله دا سکیږي شاه صاحب لیکلی دی وای چې کله دی طواف ترا روان سلام ترا روان دی د جانان دا گورنر را روان دی نو پولیس ور سره خامخا عمل سرکاری عمل دا عاشق عمر عاشق ابو بکر عاشق علی عاشق عثمان دروازه کی لاس اچولے سڑے پری دینا گورنر ورته وی دی سڑی نس غواڑے پری کی د چلار شی سی کے بس د تخپلا کی دا او ستا خپلا کی دا وی د جانان دروازه نه आवाज راغه شاه عبد العزيز سیب لیکلی دی आवाज راغه اے زما عاشقا اے زما عاشقا گورنر تم وے چ تم مرازا سوک چ زما ابو بکر سره کی نہ کئ او د عمر سره کی نہ کئ مال دی مخی ته ادری گینا گورنر پجڑا شو اغه عاشق ابو بکر او عاشق عمر می الله تعالی سن بر اکڑل بار چراغه صلات و سلام نہ فارغ شو زرو اجیانو ته تعام برابر زرو اجیانو ته ورته و اے دخده بندا تا خود مرلو یا صدقه وکړه ورته وی زما دي دخده په ذات قسم وی ما خو ول چې ته سم نه خو ما ته پته ولګی دا چې د یو عمر دشمن می پرې نه خود سلام تا د جناب رسول الله دروزین جواب راغه چې دا زما د ابو بکر عاشق دی د عمر عاشق دی نو کما سره د زرو اجیانو نورم صدقه وی ما بکڑے وی خو ما سره نور رشته دینا او اغه اعلانو کو گورنر چې د دین آباد بر حافظی په دې لار باندې سلام ته نزی ولی چې د ابو بکر او د عمر رضی الله عنه گورنر سټیم باد خوب اولیدو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی و دا کم عاشق چې زما په دروازه کې د ابو بکر او د عمر دشمن منی کو دې ته په ورځ د قیامت باندې ابو بکر او عمر په حوض کوثر باندې ولاړی دا یاد ساتئ د مدینه آداب د بیت الله شریف آداب ابو بکر صدیق رضی الله عنه متعلق هغه سړی دی چې د چا صحابیت قرآن ثابت کو قرآن کریم کې الله فرمایي اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا الله د ابو بکر صدیق بارک وی اے زما حبیبا تا سره چ کم صاحب دے اے نمبر تا الله سخل انداز کی ورته صاحب الله اکبر فضایا منګه د محبوب عاشقان جوړ کی الله ورته وی فرمایي اے زما محبوبا صاحب ته دی وایا لا تحزن مغم جن کیگا مخپ کیگا الله وی زتا سره ما دا صاحب راضی بیت الله شریف ته داخلي کی او اے عزیزانو جاڑی زوی ورته وی ګور هغه ابی جهل چې هغه دشمن د الله او د رسول الله هغه الله پاک د بیت الله نه نو استله نو موتا به ولی اباسی موتا خو په عقیده د سره غلیو د سنت او د توحید راغلیو ورته وی بچیا دا قیاس مکوا چې هغه بل داسې کوي نو زبم داسې کوم گوری دیر تکی تا وہ سوچ پا کار دے نن منگ تا تبایی دا دا چی منگ پا گناہ کی دا بل تقلید کو بل تا گورو اگا کار کو سوال در تکم چی دا حرم ادب نشی ساتلے بلکل حج تا مزی حج در تا مافتے لرکی دس حج تا مزی
چې دې ځنه مسلمان اولی ګو به راضی په بل معاملې کې راضی مرزه داسي خانه کعبی ته چې دې خانه کعبی وقار بساتی عزت بساتی د خانه کعبی شریفی عظمت ته سلام کې عزیزانو ابو بکر صدیق رضی الله عنه طواف شروع کو د استلام او کو حجر اسود تا حجر اسود مبارک کانه ترمذی شریف حدیث ته الله با خانه کعبی تم شونډي ورکی سبحان الله وای جبب ورکی سبحان الله وای حجر اسود تب الله رب العالمین شونډي ورکی جبب ورتا ورکی رکن یمانی تب الله رب العالمین شونډي او جبب ورکی اے سما بچیا یریګم پته باندې اسنا چې د خانه کعبه دیوالونو په ما باندې شکایت وکي یریګم پته باندې اسنا چې زما پرات لو باندې حجر اسد مبارک ګلون کی عزیزانو आवाज ورته ار ګټ ناراضي ابو بکر صدیق پتا دی سلام وی ابو بکر صدیق پتا دی سلام وی رات لل دی مبارک شاہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ می رکنی مانی تراغ مسئلہ دادا چی دلتا لاس لگول شتا دینا صرف تکبیر بوے اللہ اکبر سب بوے اللہ اکبر ابو بکر صدیق میرا آگے رضی اللہ عنہ رکنی مانی تا ادری دو لاس پکی خدا رکنی امانی تگوری جاڑی اے رکنی امانی تبم ورز قیمت باندے خبر کے تگواؤ سا اشہدو اللہ الہ معلومی کی دا چٹول کمزوری اے زڑکی مینہ نشتا اگا الفاظ ہوائی چ د سړن الفاظ وی ان شاء الله یو سه کیږي به ان شاء الله اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله عبد الله ابن عمر شاه تر روان دي اے بابا جانا تا خوري عجيب الفاظ ويل ولي ركن يماني اغو غنا لري رکنی یمانی غوگن خلرینا تچھاتوے ورتوے اے زما ورارو گلا اے زما بچڑیا دا رکنی یمانی با گواہی ورکے نسویم چی یا اللہ چی کل رکنی یمانی تشنڈی او جب ورکی نو یا اللہ دیبم گواہی ہوگی چی ابو بکر صدیق استاد ربو بیت اعلان زما دا وڑان دی کڑے دے دل تر آگے حجر اسد تا ادری دو بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد عزیزانو پا حجر اسد باندے شنڈی اولا گولے کھولی کو ابو بکر صدیق پا جڑاش زیور تشاتا والار دے بابا جانا اے بابا جانا ولی جاڑے چا سر خبری کے چا تا خبری اورے اے بچڑیا اللہ با حجر اسود تاج باور کی شنڈی باور تور کی دی بد اللہ دوڑان دے قرار کئے و بچی اسے نچستے نہیر شما اللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راگے حجر اسود شریف ترہا اے دا سے ادھرے دو بسم اللہ اللہ اکبر شنڈی مبارکی ور باندھ کی خود لے عمر رضی اللہ تعالی عنہ ور توی واللہ گوری زما دی قسم پہ خدے وی تیو کانے تے سشی ٹھول جواب را کی سشی دادنن زمانی خبر ادا کی خوب پورے نہ کی پورا نہ کی دنن زمانی مولا میں خبر کی سوی عمر راگے تما دی خبر ته متوجه شي عمر راغ رضی الله تعالی عنہ ور توي تکانه نچات نفر سوله شي نچات zarar سوله شي خو رسول الله کول کړي زدي مخکلو ما
دیزه پوری دنیا ورنا والا مولا سے بندم روی گوری عمر سے بداس ویل ورتوی اے د ترور سو یا غبو ندی کولاو کا تور پس رست عبارت گورینا شات علی ولاڑ دے شات د حسن نو بابا ولاڑ دے شات د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زم مبارک ولاڑ دے حغه زم مبارک ولاړ دے چې محبوب فرمای زد علم خار ما او علی د علم د خار دروازه دا شوق سره وای مړه سبحان الله زد علم خار ما او علی المرتضى د علم د خار دروازه دا اور ته پوګه باندې لاس دی یا عمر یا میر المؤمنین ادرے گا تا تپتشت کنا ما د جناب رسول اللہ منی سر بیاوے صلی اللہ علیہ وسلم گور یاد ساتی پمین باندی دا ڈیر مبارک جمعی دی عرض اللہ چی زما د معشوقی نم رازی منی سر وائے انشاءاللہ دس ورز با اللہ راولی چی بیا با مسجد نبوی شریف کی ناستیو او یوزے با سلام تزو خان سکالی عمر گر رات راغ رات کلک ونی ول ما تو استاد مال چا و سلام لب سپیم سے ما تلاوت کول مال رست زم مال دارس لکم شی بیا زم ما تو از در سر زم مال دیر خدا ول نکنا تا یو خبر کڑی وا خبر در یاد مال وایا و تا یو سے کی بیان کڑو او تا دا خبر کڑی و کچا زر کرتی درو شریف روزانہ ویلو ان شاء الله یو زلب ما سر قطار کی سلام تزی وی الحمدللہ کور والا تم ویل چ خدای دی مولی سے برابانی پیس ما حضور کرد درو شریف ویل اوپر خدا لے میں نہ وے وی چ رات نہ نہ شمت میں پنا سر را گئے مال چ خدای ډیر شکر دے نو ویل اس ما ځان سره سلام تبوزی ما ویل خکین دلتا س خوشبو یو اغم به ام گلا درو شریف مال وایا نہ بد سے ګوري نہ بد سے ګوري لاندې بګوري بخ پنه کې موبایل در سره رشتہ وی او جمال بند کا موبایل چپڑی دس شوی ول جی را سر دی مالتا اغل تکی دا پنسی اوچتے کا خوشبوئی اولا گوا او ڈیر پا ادب برازی گورے زما د جانان سلام دسی معمولی خبر خو نہ دا تا یو لاس کے پیزار نی ولے تا سی گورے ال دکن یو لاس کے پیزار نی ولے داسی بکی گی او ہائے سعودی حکومت تا زما درخواست ہے سوال در تکوم دا حکمرانی با مستاسی وی انشاءاللہ خب آداب دا حرمین زور روڑی بے دبی شروع شوڑی دا خانہ کعبہ درنا اللہ وانلی اے دا سعودی حکمرانانو دا اللہ رب العالمین خوف او یرا زرک راو علی عزیزانو درخواست میں داؤ عمر رضی اللہ عنہ تا سوگوائی علی المرتضی سورتوائی یا میر المؤمنین ادرے گا تا داس ول چت کانی نظر رسول شین نفا وی آ وی یا میر المؤمنین ما د محبوب نا اورید لیدی چ اللہ رب العالمین حجر اسد دمر طاقت اللہ ور کی چد دی بیت اللہ شریف راغلی حجاج کرام دا حجر اسد استلام کو ان کی حجر اسد تا ادرید ان کی پا حجر اسد بان ایمان لر ان کی جداد اللہ رب العالمین شعائر دی دا نخد اللہ نیو نخدا دی با گواہی ورکی دا اغی خلق دوران دی پرچی با تقسیم دا حجر اسد مبارک کان دلب اللہ شنڈی ورکی دلب اللہ جب ورکی دی بخپلا وی چی دا پلان کی عمل نامہ دا زور باندی گواہی کوما چی دا دنیا نا مسلمان راغ لے دے علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں عمر رضی اللہ عنہ تخبر اکڑا عزیزانو صحابہ کرام کی منل دی صحابہ کرام دا علی شیر خدا خبر تفوراً دا تسلیمی ٹکے ورکی بالکل ما دا خبر امان اللہ عمر رضی اللہ عنہ چکل خطب الولی بیا دا حجر اسد فضیلت سر دا خبر کی چھ اللہ با حجر اسد تشنڈی اوجب ورکی
چې چا بار کې خ گواہی ور کې خیر ورته ملو شو کو ملو نشو هغه ته خیر ملو شو کنه او چې چا متعلق وای چې نه دې دا سره هغه نقصان ته ورسېدو کو اون رسېدو حجر اسد تب الله شونډي ور کې زبان به ور کې د چا گواہی به ور کې اگر سوک چھ دی ادب کی اے عزیزانو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ یو زلی سا یمنین مخی روان دی دا یمنین دا قطن لکٹیت دی دا پوخانا اوڑی رخ کولی خلق دی دیر علم پسند خلق دی رکن یمانی کی تیرے دل التا روانو سیدا نا عبداللہ ابن عمر سے بوتا یود رہ گئی چھ او دو تاس دل تا سوویل و یا عبداللہ ابن عمر منگ تا خوبتا لگی نا چھ منگ سوویل دل تا سوویل پکار دی اغه ول دلته بوي چې الله اکبر او دلته بدا دعا غواړي اللهم ایمانا بک وتصدیقا بکتابک ووفاء بعهدک دعا غواړي اللهم ربنا آتنا فی الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اغه ته وی عبد الله ابن عمر ته چې انا دی اوریدلی داخله کړه بیا وایا دا نجزم به اعتراض دی عاشق د معشوقې سره خبرې زیته ول غواړي عاشق د معشوقې سره هغې ته پته ولګېده چې دا د عمر رضی الله عنه زوی دی دې صحابي د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی دې به دا خبرې کوي موږ به واورو عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه مبارک مو ته وفرمایل ما د علي شعر خدا نه اورېدلی دي ورته وی پلار نه دی نه دی اورېدلی پلار باندې ولې حواله نه ورکې ورته په جړا شو ورته وی حج علي شیر خدا چې څنګه تعلیمات هغې مونږ ته راکړي دي په هغه تعلیماتو زما پلار هم حج کړی دی زه ته هغه ویم علي شیر خدا به چې دلته راغې وبدرېدو او دا دعا به یې کوله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار دا الفاظ بيول أو دا دعاء بيوال اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك عزيزانو دا دعاء بيوال اتباد سنة بيغختل دالانا الله سر يدخل الإيمان عهد تازه كولو بكتاب باني كلك عقيدة خكاره كولا دا د علي شیر خدا دعا وا د من وفد لاړو هغه چې لاړل چې کوم خلق راتلل آداب ورته او خودل وی الته خلق څنګه طواف کوي نو ټوله طریقې ورته او خودلا عزیزانو مخکې بچي خلق راتلل د حج د بیت الله شریف آداب او تعلیمات به قتل په هغه باندې براتلو نن موږ او تاسو له پکار دادی چې موږ او تاسو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کلی خار تزو چې داغه آداب یاد کو بیت الله شریف تزو داغه آداب یاد کو ګور یاد ساتي ګورې بی ادب سری ته ایمان نصیب کیږي نه بد ټکه ځان سره یاد ساتي ادب سرا به حج راوړي ادب سرا به ایمان راوړي ادب سرا به قبول شوی حج راوړي او چې ادب درکې نه نه بی ادب انسان ګور یاد ساتي اغه الله د ایمان نه محرومي الله ورته ایمانم نه ورکي الله دې ستاسو زمونږه د بیت الله شریف آداب منی سر زندگی نصیب او ګرځي الله جل جلاله دی ستاسو زمونږ د ټولو دغه حرمین شریفین سفر یو ځای او ګرځي الله دې ستاسو زمونږه چې څومره شری حاجتونه دي الله رب العالمین دی په خپل فضل و کرم سره په خپل احسان سره ټول مشکلات رفع کی و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین مخکې جمعه باندې ما وعده کړی و چې ان شاء الله چې کوم چاند شوی اب موږ اعلان کوو نن خصوصی خبر ادا ده چې زما یو مور هغه د دارالحدیث ته پاره زما یو مؤمنه مور د دارالحدیث ته پاره د خپل بدن سونا الله ته سور جوړان دی ورکړی و الله جل جلاله دی د دغه مور حشر د دغه مور او درېدل سره زمونږ استادې د فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها سره د داسې میندو او درېدل نصیب وګرځي تاسو او مونږ ته دی الله رب العالمین داسې میندې را نصیب کی چې نن هم الحمدلله د انصارو د میندو په شانتې میندې شته چې ځان قربانی اولاد قربانی نو دا دعا ما ته مو کوي رب العالمین زمونږ زنانه هم په دې عشق باندې ښایسته کی الله ما دا دعا کړې الله د دې مور پیسو سره ډبلې زما پیسې قبولې کی
الله رب العزت اسانه ده ګرانه نه ده. الله فرمای فاستبقوا الخيرات نیکو کی یو بل نه وړاندې شي. الله دې مونږ او تاسو ته په نیکو کی وړاندې والے را نصیب کی. الله دې دغه مور دغه خور چې دا کوم اوس یا د دین آباد یا زمونږه میندې د دین آباد یا د دې صدقې نه وړاندې سکړي رب العالمین خپل دیدار او خپل رضا ورته نصیب وګرځي. الله دا دار الحدیث ما یو دعا کړې او الحمدلله الله قبول کړې ده. ما ویل خدایا دا دار الحدیث په داسې پیسو جوړ کا الله، ځکه چې په دې دار الحدیث کې مونږ کله لاندې پیلرې جوړې کړې. د عمر رضی الله عنه ملاقات په دې ځای کې شوی دی الحمدلله، او ډېر کثرت سره کسان ورسره و. اول چې زه د دې دار الحدیث درس ته راغلی یم، دا ګورم دا درسګاه ګورم، بیا مونږ پیلرې و. ما دعا وکړه چې ربا سود پیسو نه دا محفوظ وساتي. ټول شوق سره وای آمین. یا الله د حرامو پیسو نه محفوظ وساتي. خدایا تا راکو دا عرصه تا روان کړي الله، په پاکو پیسو باندې الله د دې نور انتظامم برابر کړي. الله کریم د مدرسې الله د لنګر آغاز مونږ کړي رب العالمین، د پاکو خلقو وړ ورته قبول کړي الله، د پاکو خلقو غوړي ورته قبول کړي الله. زکه دا طالبان پستا د کتاب درس کوي الله، خدای د سود والا پیسو نه زمونږ مدرسه محفوظه اوساتي الله. یا الله تا ډېر لوی احسان کړی ربا، خدایا زما عقیده دا ده، ایمان مو دا دی، الله چې تا نه بنده څنګه غواړي هغسې ورکې. دې مدرسې ته سو کاله مسلسل الله ستا یو عاشق بنده د محبوب هغې ډېره قرباني ورکړې وه، نن په رکاوټونو کې ګیر دی الله، د خپل حبیب په وسیله باندې الله زمونږ دغه ورور د رکاوټونو نه وباسي الله. یا رب یا ارحم الراحمین، زما یقین دی چې دا غي ډېرې پاکې پیسې دي، ډېرې ستره پیسې دي الله، خدای د دې وړو دپاره د دې لنګر دپاره الله د پاکو پیسو انتخاب فرمایي. الله کریمه خدایا زمونږ پیسې زمونږ ارادې الله په هر ځای کې قبولی منظوري او فرمایي. او دا دعا راته وکي الله د چاندو غونډولو د پاره مو الله په ځنګلي بازار ته مو ورولې الله. خدایا د دین د دعوت د پاره مو دنیا کونه کونه ته ورسوا، خو یا الله د چا حجرې ته مو د چا دکان ته مو الله چاندي ته مو ورول ربا. محبوب به خفه شي، محبوب به ناراضه شي، ځکه دا د محبوب وعده ده چې تاسې لګوئ زه به یې راوړم. نو یا الله دا راوړل دا دي چې د پاکو خلقو پیسې به قبلیږي. زما د دغې مور قسم درته خورم چې هغه سیز مونږه یوړو هغه چالم چې ورکولو هغه حیران ورته، بس خدایه زمونږ زړونه مالداره کړي. وای آمین. ما ته دعا وکړي الله زما زړه مالداره کړي، او الله ډبلې چې څومره زما د دې مور و الله دبل خدای زما ورته قبول کی، زمونږ د دې دوستان ورته قبول کی. صدقه زمونږ د ټولو خوخه د خوس مو نشته. یا الله زمونږ مال سپتالونو کې ملګو الله، خدای زمونږ پیسې الله پتانو کې په چرګو کې په دشمنو ملګو الله، خدای زمونږ پیسې په دین کې قبول کی. موږ نو تا دنیا تراوستو، بیا به د دنیا نزو، بیا به د عدم نه وجود تراولی، ایمان سره مراولی، کامل عقیدی سره مراولی. الله د دې ټولو دوستانو شری حاجتونه پوره کی. الله زمونږ بچی ته سردستا سي د بچو الله روغ صحت نصیب کی. دعا غواړي، خصوصي دعا غواړي، ځکه چې بیماری نه هر قسمه بیماری وي او موږ کمزوري. الله کریمه خدای زما بچي دا د دې سپینګیرو د دې میندو د دې خويندو دعا وا، د دې مشرانو دعا وا. الله چې زما تله زوی دې را واپس کو الله، دا ستا فضل او ستا کرم خدای، که زه ټول ځان تا ته هر څه درکم نو بیا هم ستا دا احسان نشم پوره کولی. زما بچی دی الله بچ کو، خدای زما د بچی په شان دې ټول بیماران د بیمارونه بچ کو. دلته حاضر جمع کی الله، د چا زامن نه د چا نوسی نه، الله صالحه نوسی ورکی. زمونږ یو ورور دی بار بار کله کله وای مسافر دی، وای دعا وغواړه چې خدای ماته نوسی راکی. نو الله چې د چا نوسی نه نوسی ورته ورکی، د چا الله وی کی صالحه وګرځي. زمنګ او د دې دا مدرسه آباد کی. رونو ټول وای دا مدرسه زمونږ ده، جواب وای ټول مدرسه وای زمونږ ده، وای مدرسه زمونږ ده، د زړه نه وای دا مدرسه زمونږ ده، دا مدرسه زمونږ ده، دا مدرسه
زمونگا دا یا اللہ مونگ دا دے مدرسی اللہ دا سوری لاندے حوز کوثر تا اوبالا کلا چی آقا والاڑی مونگ ورت دا یو کاغذ وڑاندے کو یا رسول اللہ تا ویلو دا زما مدرسا دا زد مدرسی دا چرا اطلم دا جمعی پا ورز باندے بیان تر اطللم یا می اسی ورسر مینوا پا دی خاطر می مینوا چی دا مدرسا ستا مدرسا دا نو یا اللہ منگا دے مدرسی ار قسم خدمت تا قبول کی اللہ دے ٹولو مرگرو شرع حاجتون پورا کی زمان او دے دو مشران و مغفرت و فرمائی آخر وقت زن کدن کی مدا کلمہ نصب دی چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم